حملات هوایی رژیم نظامی پاکستان بر یک مرکز تداوی معتادان در کابل تلفات گسترده‌ای در پی داشته است. بر اساس گزارش‌های ابتدایی، هدف این حملات شفاخانه 2000 بستر تداوی معتادان در منطقه پلچرخی ولایت کابل بوده است. به سلسله حملات رژیم نظامی پاکستان علیه مراکز غیر نظامی در افغانستان، امشب به شب 28 ماه مبارک رمضان، رژیم نظامی پاکستان عملیات نظامی و هوایی را علیه این مرکز غیر نظامی در پایتخت کابل انجام داده است. اینجا مرکز 1000 بستر معتادین در کابل است. همانطور که شما می‌بینید این مرکز خسارات گسترده‌ای بر جا گذاشته. تعداد شهید زخمی هم اینجا داریم. همچنان ذبیح الله مجاهد سخنگوی امارت اسلامی افغانستان این عمل وحشیانه را عمل ضد حقوق بشری و ضد موازین حقوق بشری خوانده و همچنان رسانه المرصاد، رسانه نزدیک به امارت اسلامی افغانستان، در پیام تلویحاً گفته که انتقام این عملیات وحشیانه پاکستان علیه مراکز غیر نظامی در افغانستان را خواهد گرفت. شام امروز به تاریخ 28 ماه مبارک رمضان، کمپ 1000 بستر معتادین در قلب کابل مورد حملات هوایی رژیم نظامی پاکستان قرار گرفته که شماری از رهبران امارت اسلامی افغانستان همچنان این حملات را حملات خلاف موازین حقوق بشری دانستند. در تصویر پشت سر ما همچنان شما می‌بینید که تعداد از مجاهدین امارت اسلامی هستند که همچنان در حال انتقال و بیرون کشیدن اجساد و زخمی‌ها که عمدتاً معتادین هستند از زیر آوار هستند. حملات نظامی پاکستان نسبتاً تمام بلاک هایی که در او معتادین بود و باش میکردن را مورد حملات نظامی و هوایی قرار داده و تعداد کشته و زخمی هم همچنان ما در اینجا داریم. تصاویر گویای آن است که نظامیان امارت اسلامی افغانستان و مجاهدین امارت اسلامی افغانستان همچنان در حال بیرون کشیدن اجساد و زخمی هستند. گستردگی این حملات را شما همچنان میتونید در تصویر بیننده باشید. منابع میگویند در نتیجه این حملات شماری از بیماران جان باخته و صدها تن دیگر زخمی شدند. گفته می شود بسیاری از قربانیان بیمارانی بودند که در حال سپری کردن روند درمان و ترک اعتیاد بودند. بسم الله الرحمن الرحیم. زمانو نثار احمد د یو تن مریض د دې معتادینو د شفاخانې موږ په خپل ځای کې ناست په دې وخت کې ګزمې ته راووتو. موږ سره نور انډیوالان هم ول. موږ چې ګزمې ته راووتو چې تیاره یو دم راغله، شروع یې کړه بمبار چې شروع کړه. موږ اخوا دوی خوا منډې کړې چې بیرته راځو چې اول سالونه یې مشتلی، دویم سالونه یې مشتلی، کانټینران یې مشتلي دي. په داسې یو وحشاتو چې اور بل و چې موږ خپله لاره راکړو. د ما خپله د څنګ ملګري د ما انډیوالان دا ته ما ورور پکې و، خوا شکره ژوندی وتی و. او نور داسې حال و چې نه خپل پېژنه نه پردی، ټول یعنې 1000 نفره دلته په یو سالونو کې ول، په کانټینرو کې ول. یو کانټینر خو ټول سوی موږ راوښکه او نور سالونونه د مړو دا اوس هم ډک دي. په دا رقم ما شروع د 3 بمې واچول او 3 وړې په ملکي وګړو په دې معتادینو واچول. دلته هېڅ نظامي نه و، یو نظامي نه و، ټول هم دا معتادین و، ټول جوړ شوي و. نن څه ووتل او نن نور هم وتل په دې ورځو کې د اختر دپاره. دا اختر یې ټولو باندې په غم کړ. دلته ډېر یعنې بد حالات د تاسې خپل واري وګورئ، ډېر بد وحشات شروع کړی. په دا رقم یو حالات ده، په دا رقم بد حالات ډېر یعنې طاووس و، لاس پښې دایما لاسونه وګورئ. موږ زخمیان راخښل، دا اوس زخمیان ختم شو، ټول مړي شهیدان دي. شهیدان ډېر زیات دي، یعنې دا یو 2 سالونه خو مکمل د شهیدانو ډک دي. بسم الله الرحمن الرحیم. بدبختانه ماسخوتن د پاکستان پوځي رژیم له لوري زموږ یو روغتي مرکز په نقل شوی ده. دغه روغتي مرکز او د معتادینو درملنې مرکز په عمومي توګه باندې تقریبا 3000 څخه پورته معتادین د درملنې لاندې ول. بدبختانه چې یو ملکی هدف ده او تر ټولو لوی خبردار چې دا د روغتیا اړوند یو مرکز و. دلته هیڅ کوم نظامی کس شتون نه درلوده، کوم مجاهد شتون نه درلوده. البته په عمومي توګه باندې د معتادینو درملنه روانه وله. بدبختانه چې تقریبا 200 څخه پورته معتادین په لومړي سر کې چې په کوم سالون کې ول هلته هدف ګرځېدلي دي او د هغوی څومره چې ټپیان په عمومي توګه دغه روغتون څخه موږ انتقال کړي دي 150 په شاوخوا کې په لومړي سر کې انتقال شوي ول. تر اوسه پورې ارقام دقیق نه دي. تر ډېرې اندازې پورې موږ دلته شهیدان هم لرو، تلفات هم لرو. له بده مرغه چې ټول ملکي وګړي دي او هغه مظلوم ناروغان چې تر درملنې لاندې ول. میزان رسیدگی وزارت صحت عامه به مجروحین در کدام سطح؟ زموږ مرکز ټول روغتونونه آمادګۍ په حالت کې دي. روغتي ټیمونه هم دلته سیمې ته رارسېدلي دي، امبولانسونه مو په خدمت باندې بوخت دي. البته تر ډېرې اندازې پورې څومره چې ویجاړی سوی ده، تر ډېره پورې هغه ټپیان او څومره چې متضرر سوي زموږ ناروغان دي د هغوی په انتقال باندې کار کوو. روغتي مراکز ټول ورته آماده دي، خو بدبختانه چې دلته تلفات زیات دي او د هغه لپاره لا هڅې روانې دي. زه د معتادینو یو مریض یم، همدغه کمپ کې اوسېږم او په دې ځای کې همدا اوس موږ هغه رضاکاران دا دریشي مې په تن کې دی. زه نظامي نه یم، وایي چې زه یو مریض یم.
بار دیگر افغانستان و قلب کابل شاهد یکی از حملات خونین ارتش نظامی و رژیم نظامی پاکستان علیه مراکز غیر نظامی در افغانستان بوده. همونطوری که در تصویر می‌بینید این مرکز 1000 بستر معتادین و کمپ 1000 بستر معتادین در ولایت کابل هست که آماج حملات هوایی رژیم نظامی پاکستان قرار گرفته و تعدادی هم شهید و زخمی همچنان داریم. همانطور که در تصویر می‌بینید نیروهای قهرمان اطفائیه همچنان در حال مهار آتش هستند. هر طرف آکنده از آثار حملات رژیم نظامی پاکستان علیه افغانستان هست.